رب ذوالجلال پا قرآن حکیم کے دیکھ پلو بندگانو تر انصاف او دا عدل مطابق حکم کرے دے انسان چی دنیا کے زندگی تیرے نو دے بے دخ پل مرزے او دخ وخ مطابق نتیرے سچی دا دزڑ غواری بس اغا کار بکی دا سی ندا بلکہ دے چی زندگی دنیا کے تیرے نو دے با دا رب ذوالجلال دا حکمون مطابق او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا حکمون مطابق زندگی تیرے کد دا مرضے خلافیو کد دا مرضے موافق وی خوچی سنگا رب ذوالجلال وی اغشان دی زندگی با تیرے سنگ چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی اغا شانتی زندگی بے انسان تیرے علا بدا انسان کامیاب شی و نجات بہ حاصل کی او علا بدا دنیا دا نظام صحیح چلی گی چی سڑے دا رب ذوالجلال دا احکام مطابق زندگی تیرے کی نو دا رب ذوالجلال یو حکم دان دے چھ انسان با عدل کئی انصاف با قائمی کہ یو سڑے قاضی مقرر شو دے جج مقرر شو او دے بادشاہ مقرر شو نو کدل سوک پیسل روڑی چھ پیسل کئی دا انصاف مطابق بے کئی یا یو انسان کس سالس مقرر شو دو کسان رال الخپل مابین کس پیسل روڑا او تی درمگڑ مقرر که چیر زمانگ پا مابین که پیسلو کا نو چی پیسل که نو دا انصاف پیسل بکه عدل او دا انصاف پیسل بکه دا ظلم پیسل بلکل نکه گنی رب ذوالجلال بدر نتپوس که دا دوالو جهان و سردار مبارک لبم بعضی وقت صحابه کرام رالل او خبر بیرولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باقیده با دا صحابو نتپوسو کم دا یو خبر بم علیہ السلام ووریدا او دا بل کس خبر بم دا دوارو جہانو سردار مبارک ووریدا نو بیا با دا غی نپس پاک پیغمبر مبارک خبر اکلا و پیسل بیوکلا نو که یو جج لی یو قاضی لی سوکم پیسل رولی نو یو مدعی بالمدع علیهی وی یو کس دعوه که اون کیوی پا بل کس دعوه شوی نو چه کم کس دعوه کلی ده ده تا مدعی وی قاضی با ده ده خبرم گوری چه کم کس مدع علیهی ده قاضی با ده آغا خبر ام گوری بیا با ده مدعی نگواهان طلب کی او با گوری چی دا گواهان عادل دی او کدا عادلان ندی پاسقان دی که عادلان دی که مستور الحال دی معلومات باوکی نو که گواهان عادلانو قاضی که کابا دا مدعی پا حق که پیسلوکی او که ندی مدعی سر گواهان نشتا نو بیا با مدع علیه یا اقرارو که چی او دا شید دا دی یا بینکارو که نکاغین کار کو چی دا دا ندی اسی پا ما دعوه کرده اغلب قسم ور که چی قسمو خوری بس خبر اخلاس شو که پا دروغ قسمو خور ستا شی ازمولی نشی اغا ظالم شو پروز دا قیامت با رب ذوالجلال ستا دا حق تا پوز داغ نکی خوچه سمر پیسلی دی نرونو اغا پیسلی با دا انصافی نن سبا انصاف پیسلی زمان پا معاشره که دا دیر زیادی کمی دی که دا یو دو کسانو پیسلی دا او که دا دالت تلال خوب یا کلون پا کیو لگی گیره با دی توره گیره با دی سپینشی کله به یو جج بدلیگی کله به بل جج بدلیگی کله به د چهارصده عدالت ته ځي او کله به های کورټ ته ځي او کله به سپرین کورټ ته ځي پیسله به دی ونشي او بیا ډیر کم قاضیان او ججان به وي چې هغه به د عدل او د انصاف پیسله کوي اکثر د پیسو خبرې دي چې چا پیسې ورکړي د هغه په حق کې به پیسله وشي
او کنه یو بدماش لدی پیسله یوړه نو کاغله دی یوړه نو باز انسان خو یره دا پلان کې سړی خو دیندار دی ټوپک مارم دی خو دیندارم دی نو اغه دیندار لچ منغو ته دیندار وایو تاسو ته سپته لګی په پردو روغو کې دوی څومره پیسې لی اوس تر دو کسانو پیسله کې نو دا پیسې د یو پریخ نه ولېلی یا د دواړو پریخانو نه پیسې ولېلی او بعضی وخت کې به په غشی باندې په خپله خیټه ور وغورځئ دوه مرغۍ په جګړه شوې وې دوه نو چې دا مرغۍ په جنګ وي یو بل سره جګړه کوله یو په یو ټونګه لګئ بل په بل لګئ په دې کې پی پیشو رانه چې وی کتل چې دوی خو جګړه کوي بس هغې پیشو پیمله وکړه دواړه مرغۍ یې وخوړی او د هغې نه پس دا برید داسې تو کړل یاره وی ښه ده چې زه د باندې رالمه که نوم راغلی لویه خونریزي به م کړی وم بلا وینې به توی شوې وې نو که بیا پیسله دی بدماش له یوړه چې یاره په دې کانال ځمکه باندې زمونږ جګړه ده هغه به په خیټه ور وغورځئ د سر نه به دا زما شي چې ستاسو دا جګړه ختمه شي او که زه پې دعوا نه کړم خو تاسو پې مړی کوې نو که د بیا درېمګړي له پیسله یوړه هغه به ورسره هم دغه د پیشو چل کوي او زمونږ د پښتنو متل دی و انصاف د قاضي په کور کې نشته قاضي که انصاف کوي نو د ځان دپاره یې کوي د قاضي په کور کې انصاف د کم ځای نه به راشي هغه خلک چې د هغوی به د انصاف پیسلې کولې او د ځمکې په سر باندې به هغوی عدل قایمه و خو د خورو لاندې شو خو د خورو لاندې پراته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د امیر المؤمنین د امیر المؤمنین خو د عجز په دې مخ کې به اډوکې ښکارېدل دومره غوښه هم پکې نه وه جامو کې بیا ټوټې وې نو په ممبر باندې دغه شانت یو ځل ولاړ دی وعظ او نصیحت یې کو او خلکو ته وی اسمعو و اطیعو یو سړی ورته پاسېد ورته وی وی مونږ ستا خبره نه اورو او نه مونږ ستا تابعداري کو نه دې خبره اورو نه مونږ ستا تابعداري کو ډک مجلس کې ورته پاسېد او بیا عمر فاروق رضی الله عنه له رب ذوالجلال څومره دبدبه ورکړې وه هغه ته وی هلکه ولې ته ولې وی چې لا نسمعو مونږ ستا خبره نه اورو ولا نطیعو ستا تابعداري هم نه کوو هغه ورته وی داسې چل دی چې د مال غنیمت چې کوم صادرونه راغلل هغه تا تقسیم کړل هر چا له د یو یو صادر ورکړ او ستا په وجود باندې دوه صادرونه دي یو صادر دی د پرتوک په ځای د هغې نه لنګ والي زمونږ خلک پرتوک چې لنګ به و لکه د حرام کې چې سړی تاوئ بل به د کمیس په ځای ځان نه تاو کو نو ستا په وجود باندې دوه صادرې دي نو د مال غنیمت نه تا دوه صادرې غشتې دي او نورو له د یو یو صادر ورکړی دی نو چې ته انصاف نه کوې نو ستا خبره به مونږ څنګه وو ستا تابعداري به مونږ څنګه وو په مجلس کې د عمر فاروق رضی الله عنه زوی ناست و عبدالله ابن عمر رضی الله عنه هغه ته وی پاسه بچی دله جواب ورکا هغه ورته وی وی نورو خلکم ته په مال غنیمت کې یو صادر میلو شو زما پلار ته په مال غنیمت کې یو صادر میلو شو نو هغه صادر چې زما پلار ته په مال غنیمت کې میلو شو نه د هغې نه زما پلار لنګ و نو بل صادر ور سره نو چې د کمیس په ځای د ځان نه راتو کړی وي لاندې وجود خو یې پټ که خو دویم صادر ونه چې دا بره وجود یې پې پټ کړی وي نو ما ته وی ابن عمره ما ته وی عبدالله چې دا کم صادر بچی تا ته په مال غنیمت کې میلو شوی دی نو بچی که دا دی ما ته هیبه که و مال دې راکړ نو زه بیا په ځان باندې د کمیس په ځای د ځان نه تو کړم نو دا دویم صادر چې زما په پلار باندې او دا زما د پلار نتو دی نو دا هغه صادر دی چې په مال غنیمت کې ما ته میلو شوی نو ما په خپله وامې غشته او پلار له مې ورکړ ځکه مې د پلار دوه دی هغه سړی ورته وی وی عمر فاروق خبره به دې هم مونږ منو او ستا تابعداري به هم مونږ کوو نو چې هغه خلک چې هغه انصاف واله او انصاف واله خلق د انصاف والا بیا غتابی چې په خپل په بادشاه کې عدلی
پخپل په امیر المؤمنین کی عدلی پخپل په قاضی او په جج کی عدلی لاندې معاشره بټی کی نظام بټول برابری او کنه پرس که مثلا د گاډی انجن خراب شو ټیر د سوی وادی پکی خدا ټیر بنه چلیږي سیټ به پیدا نه ورکی انجن چې برابری گاډی بروان که زمنګ مشران برابر شو غلای پریخو دا دوکای پریخو دا د انصاف متعلق پیسلې شو هر سبب برابری هر سړی بل ته ګوري منګ ګوت نیسو خو چا تیر په وګه کړی دی او چا چې چوکه په وګه کړی ده او چا برګه په وګه کړی ده هر سړی د خپل وس مطابق دی ته بیا د چار صدی په چوک کې ودرې چې ګاډی یې خوا کوه غلط ځای کې ګاډی ونه درېږي پرچه ورکوه د هغه کار جوړ شو بس د هغه ښه برابر ډیوټي ولګېده یو ته وایي پرچه در کوم د هغه نه به 1500 روپۍ لي بل ته وایي پرچه در کوم د هغه نه به 1500 روپۍ لي تنخی په تنخواه ده او دی پکې تیرې وایي غوښه په غوښه وه خوروی نه په تنخواه په تنخواه او دا خوروی پکې لا تیرې انصاف کم دی څوک سړی وایي یاره نوکري نشته یاره مولوي صاحب دعا راته کو چې الله رنال نوکري ورکړي ښه چې نوکري وله میلو شي بیا دې هغه حق ادا کوي هچرم نه د سکول استاز که خپله ډیوټي په صحیح طریقو باندې کولې ولې به خلکو بچي پبلک سکولونو کې داخلو بیا ډیوټي کم ده هډ ماسټر په صحیح طریقه ډیوټي نشي کولی او که یو هډ ماسټر او پرنسپل په صحیح طریقې باندې ډیوټي کوي استاذان ورته یونین جوړ کړي هغوی ته بال جوړ کړي یو به یو طرف ته لته ورکوي بل به بل طرف ته لته ورکوي الله دې زمونږ استاسو د معاشرې نظام د رب ذوالجلال برابر کړي الله دې د فیصلې د عدل او د انصاف مطابق حضرت عباس رضی الله عنه د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم تر دې نو د دواړو جهانو سردار مبارک د دله چې کوم ناوه و د کور کلی و تراخ کلی و هغه ځای کې د کور جوړ کړی او ناوه دا په مسجد نبوي کې و د عمر فاروق رضی الله عنه زمانه رااله هغه دا اراده وکړه چې د عباس رضی الله عنه دا کور په جومات کې زه داخل کړم نو هغه ناوه عمر فاروق رضی الله عنه حکم وکړ مسجد نبوي ته چې د ده کومه ناوه ده دا ناوه وله وغورځوې هغه ناوه ورله وغورځوله یو صحابي دی عبی بن کعب رضی الله عنه غالبا خبره فیصله هغه له لاړه حضرت عباس رضی الله عنه هغه له لاړه عمر فاروق رضی الله عنه یې امره وغوښت یو امره وغوښت بل امره وغوښته هغه ته وایي د دواړو جهانو د سردار مبارک نه ما یو خبره اورېدلې ده هغه خبره دا ده چې حضرت داود علیه الصلاة والسلام بیت المقدس لوی یو نو هغې سره خوا کې د یو دو یتیمانانو کور نو هغه کور پکې راته هغوی هغه کور ورکونه ده وله د پیسو وتلې قیمت زیات کړ اغوی ډیر زیات قیمت وي هغه زیات د دومره پیسو نو چې څومره اغوی د هغې قیمت وي نو داود علیه الصلاة والسلام وی چې دا خو ډیر زیات قیمت یې ماته وي نو رب ذوالجلال ورته وحی وکړه چې ای داوده دا ته چې دا ځای په کومو پیسو باندې لایه دا ستا خپلې دي دا کم شی چې ته ورکې او د جومات ته پاره پیځې لې دا ستا خپلې دي او که دا الله وی تاله ما درکړي نو هر څه چا ورکړي دي خلکو له الله نو الله وایي چې ما درله درکړي دي نو زما د کور د پاره چې زه اخلي نو هغه بیا چې ظلم پکې رانشي چې څومره پیسې دغه خلک غواړي هغه ورله ورکه خو لیکن چې هغوی پرې راځي نو دا زیاتې جومات له واله چې هغوی راځي نه مالته عمر فاروق رضی الله عنه دې صحابي ته وایي یاره نور څوک شته چې دا خبرې د رسول الله مبارک نه اورېدلې یو سو انسوار وی داتې منګه مورېدلې ده وی د ده دا ناوه عباس رضی الله عنه وی زما ناوه غورځولې ده دا به ما له امیر المؤمنین په خپله ټیک کوي وی بالکل عباس ټیک کوم بیا درله مسجد نبوي ته عمر فاروق رضی الله عنه راغی حضرت عباس رضی الله عنه مسجد نبوي ته راغی او عمر فاروق رضی الله عنه ورته ټیټ شو او عباس ته وی عباسا زما په دې اوګو باندې خپې کېده او زه به ستا درم پایه شم او دا ناوه وله ورکه ویده ولګوه عمر فاروق رضی الله عنه امیر المؤمنین دی
هغه ورته ټیټ شو. حضرت عباس رضی الله عنه د هغه په اوګو باندې ودرېده، هغه ناوې په خپل ځای باندې کېښوده. وایي دا ماله د دواړو جهانو سردار مبارک اجازه ترا کړې، ما دې خوا پرېښوده. چې کله ناوې ولګوله او عمر فاروق رضی الله عنه د اوګو نه راکوش، وایي عمر او دې منله چې ناوې حق مې دې خوا دی. وایي بالکل ستا ناوې حق دې خوا دی، بلکل داستا کور دی. وی چې زما د ناوی او د اوبو حق دی ممنه، او او دی منه لچیر داستا زی دی. نو دا ناوه خو سکه چې د دی نپس زد آغون زی مسجد نبوی تا وقب کوب اسی ورکو دی تا در رب زل جلال نیره وی او رونو دی تا انصاف وی. الله ری زمنگ استاس و مشرانو که داس عدل پیدا کی، الله ری پک داس انصاف پیدا کی چه دیتا نگوری چه داز ما رور دی اخرایی دی، نه چه پیساله در لرالا دیتا بنگور چه یو خواخو می رور دی و بل خواخو پردی دی، دیتا بنگور چه دا یو خواخو می ماما دی و بل خوا پردی دی، دیتا بنگور چه یو خواخو می پلار دی و دا بل خوا می دشمن دی. نه بیا چه پیساله که دیتا بنگور چه یو طرف تا مسلمان دی و بل طرف تا کافر دی.